السلام علیکم ویور نن زموږ ټول ملګري راغونډ شوي دي او یو شارټ ټریپ باندې روان یو نو موږ مسعود صاحب را سره موجود دی څه به ویل غواړئ څه روان یو یار سیام صاحب نن چې کوم دی موږ ټول ملګري راایزه شوي یو ټول ایګزام شوی نو ټولو دا غوښتل چې موږ څه وکړو موږ یو شارټ ټریپ ولګو نو دې سلسلې کې چې کوم دی نن موږ راوتي یو موږ چې کوم دی یو شارټ ټریپ به لګو د ټولو ملګرو سره دې کې موږ سره جعفر صاحب چې کوم دی موجود دی حریث صاحب دی فاینلی مونږ چې کوم دی د هوټل حیا سره ته راغلي مونږ خپل خوراک کوم څیزونه هم راواغستو او اوس انشاءالله ځو واورو په لاره به ډیسایډ کوو چې کوم ځای ته ځو انشاءالله زموږ سره اوسئ فاینلی موږ راورسېدو خپل د چکر ځای ته ټاپ اپ کلپاني مسعوده جان وایه یار ډېره زیات یخني د واوره ډېره شوې ده دا ګاډی چې کوم دی ګاډی دلته مونږ سایډ ته ودرېدو ځکه چې واوره ډېره زیاته شوې ده ګاډی مخکې نه ځي نو اوس چې کوم مخکې زموږ سفر یې ده او مونږ پیدل کوو او تاسو زموږ سره اوسئ تکل شروع کو دې نمبر چې کوم دی روډ بند دی ګاډی نه ځي جعفر صاحب جعفر را مخکې شه بګې او کنه حارث څه وایې که ډېره زیاته واوره شوې ده په ښه ټایم راوړو اګزام هم شوی دی ټینشن فی تیاران دوستان چې کوم دي ډېر وخت پس را یو ځای شوي دي کم از کم 2 کاله پس به وي که نو یاره داسې به وي په دې کې څه چې کوم دي هغه نشته دی نو مسعوده یار زه خو چې کوم دی ټول میس کوم او وصفحات به کې ډېر میس کوم جنیت شو دا ټول پکې نوید ډېر زیات میس کوم دس 15 منټ سفر مو وکړ یار ډېر ستړي شو مسعوده سفر څنګه روان دی حارثه دا کار روان دی په دې روډ ډېره زیاته واوره شوې ده روډ صفا کوي
صاحب د ماحول مطابق په یوه ټپه کې وکړو چې یاران دې وي دنیا دې نه وي دنیا همیش وي یاران کله کله وي نه او دنیا همیش وي یاران کله وردیږه آخرکار موږ د بوډاګي سره کې میلاو شو بوډاګي څه وې بوډاګي واوره خبره څه وې ډېره ښه ویډیو که نه